دا د نوی آرټ یو نمونه ښکاری، خو په حقیقت کې دا د انعام ګټونکي شمسی توانایی یو پینل دی چې د انور پرست ګل پرنګ جوړ کړی شوی دی. هر یونټ یو کم 1.5 سکوئر میټره دی چې پکې 2 پری دي او د انور پسې تاویږي. سمارټ فلاور د توانایي وسیلو بیا بیا په کار راوستلو یوه نوی لاره ده. دې سره تاسو خپل ملګري، همکاران او کاروباري ملګري په حقیقي معنو کې پوهولی شئ چې دا د شینکي ماحول او د کاربن خراب اثرات نه ماحول محفوظ ساتلو لپاره یوه ښه طریقه ده. هر یونټ په اسانۍ سره وړل کیږي او داسې پروګرام یې ترتیب شوی چې هر برخه ځان ځان له کار کوي. دا د نور راختو سره کولاویږي او نور پریوتو او خراب موسم لکه تیز باران سره په خپله بندیږي. اولنی سمارټ فلاور په یو سکول کې لګولی شوی چې خلکو ته آگاهي ورکړي او د دې اهمیت نه خبر کړي. د خلکو پام راګرځېدلو سره موږ ته موقع ملاویږي چې موږ خلکو ته په دې اړه آگاهي ورکو او ورته ووایو چې دا موږ ولې استعمالوو. موږ د بجلی بچت غواړو، خو ورسره سم ماحول هم بچ کول غواړو. په فلپاین کې نیم نه زیات بجلی د کویلې نه پیدا کیږي، خو سمارټ فلاور د توانایي وسیلو بیا بیا په کار راوستلو یو نوې لار ده.